څلوېښته وختل پرواز ما ته څنګه کېږو څلوېښته ما خپل کړی ته ودرې ګورې چې زنګ مصروف دی ښار کې هلته هر څوک خپل کاروبار کې مصروف دی هغلته څوک نه دی ورغلی چې جوړ کار بل هغه راغی رجیم راغی ارزانه ڈبل ویڈیو کھائی بچائے ڈوڑی میں ہے میرا ڈوڑی کا ڈوڑی بچیش او به سره وخت کې بیره غوته کې مو واچو پرین سره وخت هر سره خپل غوړه درځي کنه سوال غوړې نصیر چی کې مړې مخسی دغه زړه نه ده.